بسم اللہ الرحمن الرحیم. زما د یوٹیوب ملگرو مینوالو کشرانو مشرانو او زما خویندو میندو نن یو ډیر ضروری خبره تاسو کول غواړم. زنن یو ځکه ناست ما ملګری سره نو یو رکشه تیر شو نو رکشه شاته یو پوسټر لګیدلی و چې هغې کې علما کرام تصویرونه پکې سنات خوارانو تصویرونه پکې او یو تصویر پکې شاہ سوار هم پکې و. شاه سوار که تاسو ته یاد وي نن دوه درې کاله مخکې چې کوم د فلمونو کې او په سیری ګانو کې او ټلویژن کې گانې به وي او سندرغاړې او الله پاک والا شکل هم ښایسته ورکړی و. بیا که تاسو ته یاد وي یوسف جان هغې باندې یو ویډیو جوړ کړی و او هغې چې کوم د پوزیشن یې خراب کړی و بیا الله پاک هغه عزت منده کړو. بیا کیس ختم شو هغه نه پس چې کوم دی شاه سوار چې کوم دی دا الله په لاره روان شو. الله پاک پہ مهرباني وکړه او ګیره مساتله او تبلیغی جماعتونو سره دورې م وکړې او ماشاءالله هغې ویډیو ما کتلې چې څه قسم تقریر کوي او هغه خلک هم د ستاینې وړ دي چې کوم نیک خلک دي د خدای نیازمین دي هغې شاه سوار په دې لاره راواړول. اوس بعض ځینو کې دوستانو سره ناست یم خلکو نورم او شاه سوار پورې ټوکې ټکالې کوي او په دې خوالی کې په دې تبلیغی گیٹ اپ کې لکه نه قبلی او پیغور ورکوي او هغې خلاف غیبت کوي. ګرانو کدونکو که تاسو ته یاد وي دینه مخکې نعمت سردی زمونږ د پښتو فلمونو ډېر ښه ویلو نو هغه باندې الله پاک مهرباني وکړه تبلیغی شوګیرې مساتله او میرے نہ پس چکم دے ہمایون قریشی بنے اللہ پاک فضل کو اقبال بخاری چکم منگ سر کے سخانہ گب کول خیبر ٹیلی ویژن کے احمد شو آ تبلیغی شو بے سعید انور کرکٹر آگے گیر و سطلا مشتاق چکم اسپنر ہو آگے گیر و سطلا آگے بنے اللہ پاک مہربانی اکڑا اور دا سے ڈیر زمنگ ملگر رشتہ دا سے ٹیلی ویژن نموڑ آرٹسٹان ہوں عابد بٹ نگت بٹ اغم تبلیغیان شو او الله پاک غریب دې مهرباني وکړي. مینوال زما د خبرو مقصد دا ده چې شاه سوار باندې الله پاک مهرباني کړې ده نو تاسو ته پکار دي چې تاسو هغه اپریشیټ کړئ شاباشي ولا ورکړئ چې یار الله پاک ته چې کم دی وګوره په ښه لاره راواړولې. او یو خبره زه تاسو ته کوم په ښه لاره ته هغه ټایم پورې نشي راتلی چې الله پاک در باندې مهرباني نه کړي او دا ګوره دا مستند خبره ده. علما کرام وي زه خو څه عالم یا داسې دین دومره ایکسپرټ نه یم لکه پوه خلک دا وایي چې کوم زموږ مذهبي مشران دي هغوی دا خبره کوي چې الله پاک چې چا نه ناراضه وي نو د هغه په زړه کې هغه په دماغو کې نه خو دا راځي چې د موز وکم عبادت وکم خیرات زکات وکم خیر ښېګڼې کارونه وکم چا غریب سره مرسته وکم چېرته د کونډې ښځې امداد وکم چېرته کونډه یتیمه جینۍ وي چې په هغې باندې تعلیم وکړم د هغې چې کوم دی واده دپاره خرچه برداشت کړم نو الله پاک چې په چا مهربانه وي نو به هغه بیا عبادت هم کوي عمرې هم کوي حجونه هم کوي الله پاک والا مال حال هم ورکي او چې کوم دی دین په لاره رواړی. نو شاه سوار چې کوم دی داسې په دې لاره نه ده راغلی هغه باندې الله پاک مهرباني کړې ده او چې کوم موږ په شان خلک دي په تیارو کې دي او موږ چې کوم اعمال ده کېدای شي الله پاک منگ نہ ناراض ہی اور زمنگ پدڑو دماغ کے دانا چی چی تہم منزکا اور تہم چکم دے غیبت پرے دا غلا پرے دا دا چکم دے دا یو بل حق وال پرے دا نو اللہ دیو کی چی آغا ورز مراشی چی اللہ پاک منگ ہم مہربان شی زی آخرہ کی تاسو دا دمرا خاص کما چی شاہ سوار چی دا خدای پاک پنے کے لارا راڑا ولے دے نو تاسو دا غیبت ولے وے خپل عمل خپل دین مضبوط کے اور تاسو باندې د خدای پاک داسې مهرباني وکړي لکه شاه سوار باندې کړې ده یا د شاه سوار چې کوم ملګري زه ګورم تبلیغیان د دین لکه تبلیغ کوي او د پیغمبرانو کار کوي نو زه خو دا وایم زما دا خیال ده چې شاه سوار خلاف داسې خبره کول ډېره بده خبره ده او زه اخره کې یو ځل بیا زه تاسو ته چې شاه سوار خلاف د شاه سوار چې کوم ماضي ده شاه سوار چې څه کړي دي تاسو هېر کړئ او الله پاکم چې کوم دی انسانان چې ډېر موږ نګارې الله پاک دې معاف کړي کېدای شي چې شاه سوار موږ ته په دې بختور گیٹ اپ کې ښکاري الله پاک پہ مهربانه شوي چې ته بیا د هغې بد وی نو د دې مطلب دا چې ته د
ته پدی خپي چې الله پاک یو سړی په خر لار راواړه ولو نو ته پی خپي ځکه ته غیبت کوي لږ سوچ پی وکړه. آخره کې زه تاسو خاص کوم چې زما یوټیوب چینل چې کم دی سبسکرایب کړي چې دا خلک زیات شي چې زما دا کار خبرې کور په کور ورسي او الله دې وکړي چې زما دا چې کم یو هڅه ده قبول دې کړي خپل دربار کې او چې کم دی او زه بیا بیا دا خبره کوم چې زما دا یوټیوب چینل د ټګانو چینل نه ده او دا د پیداګیری چینل نه ده چې زه پرې ریټنګ زیاتوم او ماته د یوټیوب پیسې راکوي. لکه زه اکثر دا خبره کوم او هر یو پیغام کې به دا خبره کوم چې دا د هغه ټګانو یوټیوب چینل نه ده چا چې 500,000 روپۍ مایک نیولی او بل ملګري ته چې کم دی کیمرې لاس کې ورکړي چې راشه ته زما ویډیو جوړ کړه. دا کونډې ښځې ناستې دا غریبانان دي دا لیونی دي چې څوک مالا پیسې واخلي او هغې غټه نښه دا ده چې هغې خپل ذاتی اکاؤنټ ورکړي چې دې کې تاسو پیسې راوستئ. داسې ډېر ټګان داسې ډېر بېمانه خلک ما وکتل چې په سایکل ګرځي دي نه په پیجارو کې ګرځي او په بنگلو کې اوسیږي او هغې هېڅ کار روزګار نشته دغه ذریعه معاش ته چې د یتیمانو د کونډو په سر تاسو اجاړئ او چې کوم دی تاسو نه پیسې ربوت کی او هغه پیسې زر روپو کې چې کوم دی نه سب جیب کې واچي سل روپۍ چې کوم دی هغه غریبانانو لور کې. ډېره مننه. الله پامان او کور مو ودان.